د ټرمپ له لوري د حماس د ځواب خپرېدل د ډیویډ هیریس نیوکې او د فلسطینیانو ژورې اندېښنې د یوې واحدې کیسې درې اړخونه جوړوي. د حماس په بیان کې چې د ټرمپ له لارې خپور سو یو ډول مشروطه هوکړه ښکاري. که جګړه پای ته ورسیږي، اسیران تبادله سي، بشري مرستې ورپرېښودل سي او اسرائیلي پوځیان له غزې ووځي، حماس د خبرو لپاره چمتو دی. حماس همدارنګه وړاندیز کوي چې د غزې اداره یوې فلسطیني تخنیکي ادارې ته وسپارل سي چې د عربي او اسلامي هیوادونو ملاتړ ولري. خو د واشنګټن طرحه بیا له دې سره توپیر لري. هغه د حماس بېوسلې کول او د غزې اقتصادي بیا رغونه لومړیتوب ګرځوي او د یوې نړیوالې ادارې تر چتر لاندې د واک پر انتقال ټینګار کوي. د ټوني بلیر د نوم یادول د فلسطینیانو بې باوري څو برابره کړې ده. ډیویډ هیریس د میډل ایسټ آی ایډیټر دا ملاتړ د خیانت په نوم یاد کړی دی او ویلي دي چې د فلسطینیانو د کلک دریځ په وړاندې د عربو او مسلمانو مشرانو ځواب ویره، ځان غورځونه او شخصي ګټې وي. د هغه په وینا پلان د فلسطین قضیه له سیاسي مبارزې راښکته کوي او د یو جایداد او سوداګرۍ موضوع ته ورګرځوي. دا هغه ترتیب دی چې امنیت ته لومړیتوب ورکوي او سیاسي حقونه وروسته پرېږدي. خو تجربو ښودلې ده چې دا ډول ترتیب تل دایمي سولې ته نه رسیږي. فلسطینیان خپله بېباوري په درې ټکو کې لنډوي. لومړی، د ټوني بلیر نوم د عراق جګړې له امله د دروغو او تېرویستنې سمبول دی. هغه په 2003 کې د امریکا د ولسمشر جورج بوش ترڅنګ عراق ونیو او پر دې ټینګار کاوه چې د بغداد رژیم د کیمیاوي وسلو درلودونکی دی. خو وروسته څرګنده شوه چې داسې وسلې هیڅ نه وې. دغه جګړه د میلیونونو عراقي وګړو ژوند له منځه یووړ او د عراق ټولنیز جوړښت یې وران کړ. له همدې امله د بلیر رول په غزه کې د یو منځګړي په توګه د فلسطینیانو له نظره بې اعتباره دی. دویمه اندېښنه د نړیوالې ادارې له لوري د غزې اداره کول دي چې د فلسطینیانو د ځانواکۍ د کمزورتیا او د بهرنیانو د واک د ټینګښت په معنا ګڼل کېږي. دریمه او تر ټولو مهمه د باور نشتوالی دی. فلسطینیان اندېښنه لري چې که حماس ټول اسیران خوشي کړي، اسرائیل به ژمنه ونه ساتي او بیرته به جګړه پیل کړي. له دې ټولو سره د ټرمپ له لارې خپور سوی بیان یوه کړکۍ پرانیزي، خو د هیریس نقد ښیي چې ولې ډیری خلک دا کړکۍ د دام په سترګه ویني او دې ته د دام په سترګه ګوري. نړیواله اداره او د بلیر ګډون ښایي له بهرنیو تمویل او امنیتي اړخونو سره مرسته وکړي، خو مشروعیت له منځه وړي. د فلسطینیانو بې باوري د دې پلان د اصلي نیمګړتیا ښکارندویي کوي. تر څو چې د باور وړ تضمینونه او د فلسطیني خلکو د مشروع ګډون میکانیزم موجود نه وي، د بېوسلې کولو او بیا رغونې دا نسخه به د تل لپاره د سولې پر ځای د کنټرول وسیله پاتې سي.